Assalamu alaikum. دې ټاپک کې بنن مونږه د Amazon marketplaces باندې خبره کوو. د Amazon مونږ سره 20 marketplaces دي. Currently Amazon په 20 countries کې چې کوم دی officially خپل customers لپاره موجود دی. دې کې US marketplace دی، کینیډا دی، میکسیکو دی، UK دی، جرمني دی، فرانس دی، ایټلی دی، سپین دی، جاپان دی، سنگاپور دی، Turkey day, Brazil day, Australia, India, UAE, Saudi Arabia, Netherlands, Sweden, Poland and China. دې 20 countries کې چې کوم دی Amazon موجود دی. اوس د دې 20 countries 20 marketplaces different websites دي. دا یو ویب سایټ نه دی بلکې different website او د هغې د ویب سایټ اډرس چې دی هغې کې changes دي. like for example که تاسو د Amazon US marketplace سرچ کول غواړئ نو تاسو به simply amazon.com به په ګوګل کې سرچ کړئ. لایک تاسو به راشئ ګوګل ته او simply سرچ به کوئ amazon.com. دا د US marketplace لپاره دی. دغه شان که تاسو د UK marketplace سرچ کول غواړئ نو تاسو به amazon.co.uk تاسو به دی لینک اډرس باندې چې دی دا ځان سره اکسسیبل کوي. دغه شان که تاسو Amazon کینیډا دپاره هغه کول غواړئ نو amazon.ca دا د کینیډا دپاره دی. نو داسې د هر مارکیټ پلیس چې کوم دی د هغې خپل یو ویب سایټ اډرس دی. هغه تاسو سمپلی دلته نه چې دی تاسو کتی شئ. د US دپاره چې کوم دی موږ سره amazon.com دی، د کینیډا دپاره amazon.ca، amazon.com.mx د میکسیکو دی، دا د UK دی، دا د جرمني دی، دا د فرانس دی، دا د ایټلی دی. amazon.es چې کوم دی دا د سپین دی، دغه شان جاپان، سنگاپور، ترکی، برازیل، استرالیا، انډیا، عرب امریټس، UAE دپاره سپیشلی، د ساوث افریقا دپاره amazon.sa دی، د نیدرلینډز دپاره amazon.nl دی، دغه شان د سویډن دپاره amazon.se دی، د پولینډ دپاره amazon.pl دی، amazon.cn د چاینا دپاره دی. دا ډیفرنٹ مارکیټ پلیسز چې چرته تاسو خپل سیلینګ کول غواړئ یا چرته تاسو خپل بزنس سٹارټ کول غواړئ کوم مارکیټ پلیس کې هغه تاسو through these addresses تاسو ګوګل کې چې کوم دی هغه اکسسیبل کولی شئ ځان ته. خو مینلی موږ چې کوم دی کوم مارکیټ پلیسز باندې کار کوو په US کې او په UK کې. دغه شان موږ سره ډیر خلک بیا په کینیډا کې په UAE کې زیاتره خلک چې دی هغه سیلینګ کوي. دغه شان amazon.sa د سعودي عربیه دپاره دی. په دې کې موږ مینلی زیاتره زموږ واسطه دې مارکیټ پلیسز سره راځي او دې کې ټول نه هاټیسټ مارکیټ پلیسز موږ سره ټاپ سیلینګ مارکیټ پلیس هغه amazon.com یعنی amazon.us د US چې کوم مارکیټ پلیس دی هغه دی. ورپسې بیا د Amazon UK مارکیټ پلیس موږ سره one of the ټاپیسټ مارکیټ پلیسز کې یو راځي. Thank you.